شیرګړ بازار دی وای یار می رااله کسانی اونې ولداینې نه جې لا غاړې اوري مکمل سې جو صاحب مولا علي ناظم دی اوس هي سي ډي سي ټول دا کسان ولاړ دي دا غاړې نه یار می ولا مرغلي دراز به اوس واري دي دا سې کاپ کوي آرمی مرالا داؤد خان دے بخبل آواز دغه بس هغه ډیر راوسته دی ښه دغه کې ټول ور واچولې نه ګپ ور سره نه لګی ښه بس آخر کیا غار میرا واسطے تو سکون کوئی قاسم جی آخری دے پیدا چلو کو کنا نہ کلا رہے دل کنا ټول آرمی او چی په پورې دغه پورې راغلی اے سی ڈی سی خلکو سے کب جوړ کړو ته صحیح او کو نہیں خو خیر بیا هم دغه خو پکار دی پروټیکشن سول ڈیفینس والے ناگاڑے تیرا ڈکڑے خا نہیں بالکل نہیں بولی جو جنگلوں کی سرو نوی
ڈانگی تو وہ ہو رہی ہے پکی گئی نا مروے چاو مام پکی آؤ سر بھلے برابر.